He will be turned 18 tomorrow. هغه به سبا د 18 کالو شي. هغه به سبا د 18 کالو شي. She always looks in a hurry. هغه تل پتادۍ کې ښکاري. هغه تل پتادۍ کې ښکاري. What does it mean? د دې څه مطلب دی؟ د دې څه مطلب دی؟ Are you in your senses? په خوش کې هویې کو. په خوش کې هویې کو. Let me go. تلو ته مې پرېږده. تلو ته مې پرېږده. Go and sleep. زه او اوده شه. زه او اوده شه. Your phone is ringing. ستا فون بجاویږي. ستا فون بجاویږي. Keep this away. دا لرې کا. دا لرې کا. Let it be. پرېږدوه یې. پرېږدوه یې. Get away. لرې ووسه. لرې ووسه. Look here. دې خوا وګوره. دې خوا وګوره. How sweet. څومره ښکلې. څومره ښکلې. How sad. څومره د خفګان خبره ده. څومره د خفګان خبره ده. Is it true? آیا دا رښتیا دي؟ آیا دا رښتیا دي؟ Listen please. لږ واوره. لږ واوره. May God bless you. خدای دې پتا رحم وکي. خدای دې پتا رحم وکي. Of course. بالکل. بالکل. Thank God. د خدای شکر دی. د خدای شکر دی. Watch out. خیال کوه. خیال کوه. Come with me. ما سره راځه. ما سره راځه. I can't believe it. زما یقین نه راځي. زما یقین نه راځي. I can't wait. زه انتظار نشم کوي. زه انتظار نشم کوي. I don't have time. ما سره وخت نشته. ما سره وخت نشته. I am very busy. زه ډیر مصروفه یم. زه ډیر مصروفه یم. Or I am very busy. زه ډیر بوخت یم. زه ډیر بوخت یم. I don't like it. زما دا نه دی خوښ. زما دا نه دی خوښ. Well done. ډیر ښه. ډیر ښه. He is on his way. هغه په لاره کې دی. هغه په لاره کې دی. What a shame. څومره د شرم خبره ده. څومره د شرم خبره ده. What nonsense. څه بکواس دی. څه بکواس دی. Can't say. نشم ویلی. نشم ویلی. What happened. څه چل وشو. څه چل وشو. Sit upright. نیغ کینا. نیغ کینا. Don't move. خوځه ما. خوځه ما. Read aloud. په زوره وایا. په زوره وایا. Say something. څه ووایا. څه ووایا.
come to me ما خوالا رازا ما خوالا رازا don't touch it دا مسکوا ما دا مسکوا ما what is this دا سدے دا سدے trust me پما باور وکا پما باور وکا it's high دا اوچت دے دا اوچت دے she is beautiful هغه ښکلې ده هغه ښکلې ده your dress is new ستا جامې نوې دي ستا جامې نوې دي eat it دا وخوره دا وخوره don't irritate me ما تنگوا ما تنگوا ما raise your hands لاسونه دی اوچت کا لاسونه دی اوچت کا stand up پاسا پاسا I do not mean it زما دا مطلب ندے زما دا مطلب ندے it's okay دا ټیک دا دا ټیک دا I agree زه موافق یم زه موافق یم as soon as possible چې څومره زر کېدی شي چې څومره زر کېدی شي please help me مهرباني وکا مدد می وکا مهرباني وکا مدد می وکا how are you تاسو څنګه یې تاسو څنګه یې I feel much better زه کافی ښه محسوسوم زه کافی ښه محسوسوم congratulations مبارک شه مبارک شه do you mean it آیا ته رښتیا وایې آیا ته رښتیا وایې do you understand آیا ته پوه شوې آیا ته پوه شوې don't do it دا مکوا دا مکوا don't exaggerate مبالغه مکوا مبالغه مکوا don't tell me that ما ته دغه موایا ما ته دغه موایا give me a hand مرسته می وکا مرسته می وکا have a good trip سفر د پوری خشا سفر د پوری خشا have a nice day ورځ دی ښه تیره شه ورځ دی ښه تیره شه try another way بل طریقه وازمیا بل طریقه وازمیا make ablution او دس وکا او دس وکا I am in trouble ز پستون زکی یم ز پستون زکی یم keep it with you دا ځان سره کیدا دا ځان سره کیدا look who is calling وګوره څوک فون کوي وګوره څوک فون کوي subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.